نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ فرمائے لیو مقاکے کہ بنی اسرائیل کی او سڑے تیر شوے دے زرمیاشت اغا جہاد کرے دے دا اللہ پلار کے زرمیاشت روجین ولی دی زرمیاشت طول اشپا اللہ تے عبادتوں نے کرے دی صحابہ حیران شو چی اللہ رسولہ دے سڑی چی دا زرمیاشت یو عبادت او زربل قول نو دے زکا کرے دی چی عمر زیادو تا بخوانو امتونو عمرونا زیادو اللہ عمر زیاد ورکڑے ونو که ممتم عمر زیاد ملوشنو ممم دا سے عبادتو کو دا مم عمرونا کم دی زیاد نا زیاد دا انسان اغا اوسط عمر شپیتا کالا جوڑے گی تقریبا لا چی او رسی گی سوک دا شپیتونم لس شل کالا ووڑی سوک سلویخ کے سوک پانزوس کے سوک پدیر شکالو کے سوک ماشنوالی کے خوش پیت کالا نظار اڑواتیا کالا دے انسان دا زیاد عمر شو نو پاتیاو کالو کی خو پینزل لسکالا دے نابالغا دے او بیادا لس پینزل لسکالا خو خلق وی لکدا لا معشوم دے بی بالغا منز پی فرضی زکاة پی فرضی روجہ پی فرضی خلق وی لکا لکانی جن دے دا بس خبری دی دا لکانی جن دا اللہ دا عبادت پا مقابلہ کی دا لکانی دا جن سا حیثیت دے لکانی جن دے ہوتا لکے تا قطمنی دا اللہ خی عبادت ہوگا او دا مم رواج دے نو دا غلس پیزل اسکال خلق اللہ سر نا فرمانی ہو کی آغم عبادت نہ کی بیا چی بودا شو دا شپیتو نا وولی تکٹ کے پروت دے بیا عبادت نشکو لے نو زیادم چی سڑے دا سوچے عبادت کی نو دا غشل کالا شو دا نو دیر شکال عبادت شو نا اغا صحابو دا دوارو جہانو سردار تم دقا عرضو کو چی دا اغی خلق عمرونا زیادو زکی زیاد عبادت کولی شو دا من عمر کم دی من نشو کولی اغا سے عبادت رب العالمین دا سورت نازل کو چی رب شک دا گوری دا اللہ پا من دیر لوی فضل و دیر لوی کرم دی چی چا دا قدر پش پلیلت القدر کے یوش پلا اللہ دا رضا دا پار عبادتو کو یوش پا دا دا غا یویش پی ثواب دا اغا انسان دا ذرو میاشتو دا عبادت برابر ندی بلکہ دا غینا خیر بہتر اجر و ثواب پا اللہ ورکی گور یوش پا ماندی دا اللہ فضل و کرم شو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا برکت ماندی اگا زر میاشتی زان کڑی تو صرف یوش پا زانو کڑوا ستا دا یویش پی کڑو دا اگا دا زر و میاشتو دا کڑو نغورا دی غیر من الف شہر تنزل الملائکت والروح فیها بی اذن ربهم بدا غشپا جبریل علیہ السلام و طول فرشتی نازی لی گی دا ار طرف ندا سلام علیک آوازی السلام علیکم دا اللہ سلامت یاوی دا اللہ فضل و برکت وی او فرمائی دا شپکلا دا نور پری و توسر شروع شوا ہی حتی مطلع الفجر تر دا سبا دا خطو پول نو دا مارونو مشہور قول دا دے چی دا پا رمضان کی شپدا او بیا پانے کی مشہور و راجح قول دا دے چی دا پا دی اخیری لسو شپو کی دا او بیا پا دی علماء وی چی پا اخیری لسو شپو کی پا لینا تکو شپو کی او شپدا سوک دروشتم یادی او سوک وشتمش پا یادی بعض علماء دروشتم یادی وی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا تیو صحابی عرض کئی دا اللہ رسول دا دریاب پا غاڑا باندے ناس تو ما او دا دریاب اوبا میرا اچھا تکڑی ترخی اوبا دا دریاب اوبا ترخی وی دا غٹ دریاب مالکی جن سمندر دریاب چی خلی تا میں واچو لکھوا گئے وی او دا دریشتم اشپا و دریشتم جو بل صحابی فرمائی کہ نبی علیہ السلام او فرمائی لن دا سر وز دا وینن دا رمضان فلان کیر وز دا سوی مروج دا دویشتم مروج دا وی خب بیگا لگوری لیلت القدر دی نو بازی علماء دی حدیثو تا گوری وی دا دریشتم اشپا شوا بازی علماء وی کنن دا ویشتم اشپا دا اگیخ بل دلائل وی نبی کریم صلی اللہ
عليه وسلم ها ابن عباس رضي الله عنه فرمائي كدش بيوتهم خوب كي چاپاس ولم يباس ليلة القدر ويباس ادم دا اللي عبادت مشوروك ويدا دير اشتم اشبوا وي دو اشتم اشبوا او يو حديث پاك كم دا رازي ليلة القدر او اشتم اشبدا او بعض العلماء دي سورت تقولي ودي سورت كي ليلة القدر لفظ دريدل راغل دريدل او دا ليلة القدر نها حرفون دي نو چه نها لدريك زربور كي وبيشت جوري دوهم دا ديكي او لفظ هي حد دامت دا الفجر هي مانا دا غشبا تر سباب ورده ودا هي لفظ دا دي سورت وبيشتما كلمة دا یو بل صحابی فرمائی چی ندا یو اشتما دا ویدکا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائی چی ما تا اللہ بیگا شپکے ما تا بیگا اللہ پاکا لیلۃ القدر خولے او چی ما سجدہ لگولا نزمکا خطا و نزما پتندی باندے خطر آلا وی اتفاقا چی سنگی خوب لیدو اللہم آغا سے اکلا و یو اشتما شپا باندے بارانوش جمعات سفر و برا چت باندی سانگی پرتیوی جمعات او سسید اگر صحابی فرمائی جمع دا نبی علیہ السلام مبارک تندی دو قتل نو پا تندی باندی دزمکی اگر خور سر پروت نو سوک یو اشتما سوک دیر اشتما سوک و اشتما خدا مو علامو چکم فیصلہ کرد دمارون اگر فیصلہ دادا چی دا پا دی اخیری لسو شبوکی او شبا دا اللہ گرز یعنی فضیلت ورکی یو رمضان کی دا برکت یو اشتمی لورکی بل رمضان کی دا برکت یو اشتمی لورکی بل رمضان کی دا برکت یو اشتمی لورکی بل رمضان کی دا برکت یو اشتمی لورکی یو خاص شپا اللہ نمو قرر رہی یو رمضان کی یو شپا یو رمضان کی بلدہ ولی دید پارا کہ انسان باندے اللہ رحم دیر کئی کہ دے یو اشتمش پہ عبادتو کی او پا دینیتیو کی چی بیگا لیلت القدر دے نو کدا دو کنا دا دا دنیت دا غدے اللہ بولا دا ذرو میاشتو نا زیادتا جرور کی چی بیاد دو اشتمو کی رکی دیش دا بیگا نینا و دا بیگا لیلت دو اشتمش پہ عبادتو کی چی ردا با انشاءاللہ نو بیابا دا دنیت مطابق اللہ دا ذرو شبود عبادت نا زیادتا جرور کی بیابای یہ رکی دیشی دا دی رشتہ میں او بی عبادتو کی یعنی دا اللہ شپی دی ہر شپ پدینیت عبادت کی چیر لیلت القدر دے نو اللہ بدا دے لسو شپوک کی دا ہر شپی پا برکت دا ذرو میاشتو دے عبادت نزیاد